زما یې ژوند په سره تنور کړ، په لیوني جانان مې کوړې شوې دینه. غږ دې راته کڼه خو نه وم، د میرې کور دی دروتی نشم مینه. ځان به په تور ټیکري عادت کړم، یاري به پرېږدم تا به مړ حسابومه. هیلې مې ډېرې زه یوازې، لکه تنها ورور چې د لسو خویندو وینه. او خلک حیران کړه غاړه را کړه، ناځوانه ستا لاسونه چا نیولي دینه. که مې زیږه شړۍ په سر وي، جانانه تا به په بخملو کې ساتمه. او تا په وربل روپۍ کږه کړه، زه به شمله په سر کږه له خیاله وړمه. توره تیاره په غرونو راغله، له تورو سترګو نه دې زار شم ځه چې ځونه. په دیواله دې غېږه کېښوه، زما خالي غېږه ښېرې درته کوینه. زه له نصیبه تښتېدمه، نصیب زما دی لارې مل را سره ځینه. زوی به یې بل وطن کې ورک وي، مور به یې کور کې ښځې ګردې تاووینه. او زه به در ګورم ته به درومې، دا را روانه بې وسي مې ځوروینه. ته به د بل د زړه پاچا شې، زه به په ورکو میلو ځم ورکه به شمه. او څنګه پخې غورې دې وکړې، چې در سره نه ومه نرۍ تبه دې وینه. چې د ځوانۍ نشه دې وځي، تشو کنډرو ته به پاتې وې لالیه. تربور چې څه وایي منم یې، ورونه مې نشته ځکه غلی ناسته یمه. نه په ولور نه په سرو ځم، دا ته وایه ما دې نه بیه کوینه. چې غریبي په وطن شته وي، وړکي به خود له وطن ډلې ډلې ځینه. په زړه به غټه تیږه کېږدم، یار رانه درومي د ملکو پناه بشینه. او په زړه به غټه تیږه کېږدم، زه مرور جانان په خدای سپارلی یمه. لالی به ولې له زړه باسم، کعبه به ولې په مندرو بدلومه. خوله دې خوړې او پام دې نه کړ، په کلي کام کې دې بدنامه کړم مینه. او پام به دې هلته شي لالیه، چې د ټوپکو خولې در غبرګې شي مینه. څنګه ډاډه مې غېږ ته راغلې، دا خوند لورې پلار دې تورې ګرځوینه. د بې وسۍ دوران به تیر شي،
هیر به مې نشي د بې ننګو پیغورونه. چې خوله یې راکړه مرور شو، په دغه کړې ګناه ډېره خفه شومه. لالی دې تورې کوډې وکړې، ګنې په خپله رضا خوله نه ورکومه. زما له غېږې دې جدا وي، خو په لالي دې دنیاګۍ آباده وینه. او په ما به ښې ورځې را نشي، ګډوډ خوبونه مې بېګا لیدلي دینه. تا ته مې نه درکوي یاره، زړګی دې ولې خوړینوې د ځان دښمنه. او په خړ خیبر دې څلی جوړ شه، د بې ننګۍ اواز دې را مشه مینه. د لالي کور راته دوزخ شو، په ما یې بله بنه وکړه غرقه شومه. د رواج هر ستم به یوسم، خو د لالي نه مې دې نه جدا کوینه. د نامعلومې کیسې سره چې معلومیږي زه به غم خوړلی یمه. زما د زړه زور یې اوبه کړ، د زورورو په نصیب ورسېدمه. زوی یې د سرو مرمیو ښکار شو، مور یې د کلي لار څاري چې را بشینه. له خوارو برخو نه دې جار شم، هرې سختۍ ته دې په ننګ ولاړه یمه. خپلې کوڅۍ راته بلا شوې، لالی مې ورک کړ د عربو په ملکونه. ستا له دیدنه یې بندي کړم، میره لګیا د جوړوي چاو دیوالونه. تا راته کړي جنۍ پرېښوه، ما درته پرېښول ښکته پورته وطنونه. د مینتوب خبره نه ده، زه د نیستۍ له لاسه وینې قی کومه. لالیه مخکې شلار کسه، زما لیدلې لارې ټولې ړنګې دینه. ولې مې سترګو کې تاویږي، ولې مې زړه در پسې دومره درد کوینه. د زړه له درده ټپې وایم، چې یا قربان کړم هغه شنه له خندا شینه. ابوی مې خواره برخه بولي، را پسې غبرګې خوندې مور راوړې دینه. او پاس په کابل مې ګل کرلی، که په تورخم ولاړه یم بوی یې راځي نه. په بلۍ راشه کوټې شماره، د 14مې کوټې لاندې ناسته یمه. کلی کې سخته خاموشي ده، یا لالی مړ ده یا یې کډې تللې دینه. له ما نه ولې مرور یې، کمک له یاره په پردي اختیار کې یمه.
شونډې دې بڅې بڅې کېږي زما په سر بچا پیغور در کړی وینه د بلتانو له غرونو تیره زړه ته را تیره یاره نه راځي خوبونه لالې دوې مستې مینې که خدای کړې بنې کور به سره سکروټه کړي نه ما بې حسابه مینه درکړه تا راله راکړل بې حسابه نفرتونه پاتې به نشم که ترې بیل شوم ژوند ته مې داسې څوک راغلی دی مینه څه نازولي قرار کړل په هدیرو کې زولنې دي که کلپونه په خوله به غږ درته ونه کړم په زړه کې پټې بخیرې درته کومه د مازدیګر سترګه ډوبېږي یار رانه اخلي زنګېدلي قدمونه او غم دې څه بل رقم بلا ده د وجود وینې رانه خوري بدرنګ یې کړمه ورونو د بدو پور کې ورکړم له سپیو بد وخت تېروم مجبوره یمه او پلار مې په ژوند وهلی نه یم سپېره نصیب مې په مخ هره ورځ وهینه هیلې مې ډېرې زه یوازې لکه تنها ورور چې د لسو خوندو وینه د مجبورۍ پلو مې دروند دی لالي ته وایه چې د ځان خیال دې ساتینه پڼۍ په پښو که ترې راوځه تا د دله په کور کې څه لیدلي دینه تا نه ګیله نه کړم چې لاړې ما د قسمت برخې پخوا بایللې دینه پښتو نیولی یم جانانه کنې پر کړې یارۍ سخت پښیمانه یمه د یار پتلو مې داسې وخت کړل لکه چې ګوتې دروازه کې بندې شینه د مجبورۍ پلو مې دروند دی لالي ته وایه چې د ځان خیال دې ساتینه ولې مې سترګو ته تاویږي ولې مې زړه در پسې دومره درد کوینه زما په تور وربل بدنام دی ناکام په دې دی چې ولور مې نه لري نه له چا مو ټکی ګیله نشته زمونږ زړونه بې وسۍ وژلي دي نه زما د زړه په څړیکو نه ده خپله د ګوتې په درد کلی خبروینه ستا له وطنه مې زړه نه ځي نصیب روان دی زه بندي ورسره ځمه که دیدن کړې بیړه را وکړه بیلچې دوې کړې په ما خاورې اړوینه په لالي پام کوه نازک دی
زما چې یار و ما به یې ډېر قدر کوونه. او زما لالی دومره نازک دی، مالټه چې سپینه کړي نوکان یې درد کوینه. زما سپیره تقدیر کې نه وې، زړه ته مې لاندې کړل د صبر زنګنونه. د بیلتانه زور مې لیدلی، پر میږي پښه نږدم چې یار به یې پاتې شي نه. د خدای له دره دې مخ واوړه، څنګه دې مخ له مانه واړوو مینه. د ستړي ژوند ستړي کیسې دي، لالیه مه مې غږوه ژړا راځي نه. که چېرته کېږي بېرته راشه، قسم دی یاره ځمکه ځای نه راکوینه. د پسرلي په راتلو پوه شوم، جنکو راوړل په اوربل کې زیړ ګلونه. جنکو راوړل په اوربل کې زیړ ګلونه.